دریم انفجار په بلخ ولایت کې تر سره شو. لومړی چاودنه په پنځم امنیتي حوزه کې وه او دوه پرله پسې چاودنې په لسم امنیتي حوزه کې رامنځته شوې چې بدبخته په دریو چاودنو کې زموږ 15 تنه هیوادوال ټپیان دي او نه نفره نور هم په شهادت رسېدلي دي.